بسم الله الرحمن الرحیم. مینوالو کتونکو السلام علیکم. د ادبي پیج نه ستاسو ورور ستاسو ملګری انضمام خان یو وارې بیا د یوې نوې مرکې سره راغلي یو د فاروق نیازبین صاحب خواله چې دوی سره هم دا دویمه مرکه را جوړیږي. نو بالکل راغلي یو د اوځه علاقې ته د جاټي بالا کلي ته. نو فاروق نیازبین صاحب را سره په مرکه کې ناستې کوي. مینوالو کلامونه به ترې اورو. نو ادب له ښه کار کړی دی. بالکل مینوالو د دې پیج مقصد دا دی چې خواره واره رنګونه تاسو ته په دغه شیشه مخامخ کړو. په دې سلسله کې راغلي وو فاروق نیازبین صاحب خواله. نو مینوالو ډېر وخت مو ناخلم راځئ چې په پروګرام کې ورته په شریکه هرکلی ووایو. فاروق نیازبین صاحب پروګرام کې ورته هرکلی ووایو. السلام علیکم. وعلیکم السلام. ټولو ډول خو ستاسو ډېره زیاته مننه کوم او ما سره هغه الفاظ نشته چې ستاسو شکریه پې ادا کړم چې تاسو د دومره لرې ځای نه زمونږ کلي ته راغلی او ما له همدا موقع راکړه چې په خپل پروګرام کې میلمه کړمه. ډېره مننه کوم ستاسو. ډېره مننه ستاسو هم کوو فاروق نیازبین صاحب چې دومره لنډ تنګ وخت کې مونږ له مینوالو له وخت ورکړو. ډېره مننه فاروق نیازبین صاحب. ژوند مو څنګه روان؟ شکر دی، ژوند دی روان دی او ژوند نه خوندونه اخلو. ډېره ښه ده. په پروګرام کې به په خپل ادبي سفر باندې لږه رڼا واچوي. ډېره به نو ادبي سفر خدا سیوه چې بس شعر سره هم د ډېر وخت نه مینه لرله. ملګرو سره به کېناستو پاسېدو، شعرونه به مو اورېدل، خو باقاعده لیکل چې ما شروع کړي دي نو تقریبا دا به د 2015 د اخرې نه به مې لیکل شروع کړي او بس داسې مات ګوډ لیکل کو روان دی سفر. ډېره ښه ده. فاروق نیازبین صاحب یقینا پښتو ادب کې تاسو ډېر ښه لیک کړی دی. نوموړی شاعر یادېږئ. بالکل هېڅ د تعارف محتاجه نه یې. خو دا به راته ووایي چې پښتو ادب کې خو صنفونه ډېر دي. تاسو په کوم صنف کې ډېر کار کړی؟ یاره کار خو چې څه ته وایي هغه خو مونږ قابل نه یو چې خو بس هغه خپل ځان مشغوله و. ډېر څه باندې تبازمایي کړې ده خو غزل زیات لیکمه. خوښ مې م غزل یو غزل لیکمه بس. ډېره مننه هم کوو. بالکل پروګرام کې به را سره خپل انتخاب کلامونه شریک کړئ. غزل به درته ووایم نه مخکې به یو دوه شعرونه ووایم چې وهم او ګمان ملګري شوي دي. وهم او ګمان ملګري شوي دي، ما ته دوه کسان ملګري شوي دي. او وګوره د اور د پاسه اور دی نو وګوره د اور د پاسه اور دی نو شونډې او پیزوان ملګري شوي دي. ډېره مننه. او ډېرو نیمه لاره کې پرېښلی یم ډېر مې ستا په شان ملګري شوي دي. ډېره مننه. او غزل به ووایم چې ودرېږه د شرخوښو په کتار کې په دې ښار کې ودرېږه د شرخوښو په کتار کې په دې ښار کې نو را به شي د ښو خلکو په شمار کې په دې ښار کې. ډېره مننه. ودرېږه د شرخوښو په کتار کې په دې ښار کې نو را به شي د ښو خلکو په شمار کې په دې ښار کې. او ځواني مې شوه زړه ګرد او غبار کې په دې ښار کې ځواني مې شوه زړه ګرد او غبار کې په دې ښار کې وهلی هر سړي یم اعتبار کې په دې ښار کې. ډېره مننه. ځواني مې شوه زړه ګرد او غبار کې په دې ښار کې وهلی هر سړي یم اعتبار کې په دې ښار کې. او یو څوک و چې د بل ښار رنګینو کې یې کړه هیره یو څوک و چې د بل ښار رنګینو کې یې کړه هیره یو څوک و اوسېدلی انتظار کې په دې ښار کې. ډېره مننه. او د چا د هوس تنده ماتېدله په نشه کې د چا د هوس تنده ماتېدله په نشه کې د چا وړې سلګۍ وې په بازار کې په دې ښار کې. ډېره مننه. او نه دا بیا ځنګل دی ځناور پکې پراته دي. نه دا بیا ځنګل دی ځناور پکې پراته دي. عزت چې نیلامیږي لویه لار کې په دې ښار کې. ډېره مننه. نه دا بیا ځنګل دی ځناور پکې پراته دي. عزت چې نیلامیږي لویه لار کې په دې ښار کې. او ویل یې په غوسه کې نور به بل وطن ته نه ځي ویل یې په غوسه کې نور به بل وطن ته نه ځي. نیازبینه مزدوري کوه دې ښار کې په دې ښار کې. ډېره مننه کوم. ډېره مننه. بالکل مینوالو به دې کلام نه هم خوند اخیستی. موږ ته هم خوند واخیستو. فاروق نیازبین صاحب هضم مو کړی. ډېر ښه کلامونه هم لیکلي دي. نو پروګرام کې به راسره نور خپل کلامونه هم شریک کړم. بل غزل به هم درته ووایم نه مخکې به یو دوه درې شعرونه ووایم چې مې په تا پسې زړګي د خپل اختیاره وځي چې مې په تا پسې زړګي د خپل اختیاره وځي زما د داسې محبت په کومه لاره وځي. او مونږ چې په کور کې بیا لیدو هغه په دې خفه وه
مونږ چې په کور کې بیلیدو هغه په دې خفه وه زما د غوږو نه والی د څه دپاره وځي. ډېر ښه، یو ځل بیا ووایه. ډېره مننه. مونږ چې په کور کې بیلیدو هغه په دې خفه وه زما د غوږو نه والی د څه دپاره وځي. او لکه زما به په سپېره غربت بلا غورځوي، لکه زما به په سپېره غربت بلا غورځوي، خالي لاسونه چې څوک هم د ډک بازاره وځي. ډېره مننه. او غزل به ووایم چې نو خامخا جواب به یې انکار نه و. نو خامخا جواب به یې انکار نه و، اظهار ورته په دې موقع پکار نه و. ډېره مننه. او استاز په کلاس کې نه پرېښم ما ځکه سبق پرېښو، استاز په کلاس کې نه پرېښم ما ځکه سبق پرېښو، په کار راله یوه جوړه پیزار نه و. ډېره مننه. او اشنا مالک خبر کا تور ویښته مې دلته سپین شو، اشنا مالک خبر کا تور ویښته مې دلته سپین شو، زما بچی په کلي کې په لار نه و. ډېره مننه. او ښه ما پسې چې نه راځي رښتیا به راته وایي، ښه ما پسې چې نه راځي رښتیا به راته وایي، نو بیا دې زمونږ کلي کې څه کار نه و. ډېره مننه. او ویل یې په یوه خندا مې روغ کړو او که نه کړو، ویل یې په یوه خندا مې روغ کړو او که نه کړو، ټول کلي به ویل سړی بیمار نه و. ډېره مننه. او ښه داغه نیازبینو په خوږه خوله مې دوکه کو، ښه داغه نیازبینو په خوږه خوله مې دوکه کو، هر چا به ویل دا خو ډېر هوښیار نه و. ډېره مننه کوم. ډېره مننه ستاسو هم کو فاروق نیازبین صاحب چې پروګرام کې مرا سره کلامونه شریک کو. په پروګرام کې به د یو غزل غوښتنه کوو، یقینا ډېر ښه په موږ خو ډېر ښه لګي، مینهوالو به دې هم خوند اخیستی. نو فاروق نیازبین صاحب یو غزل به را سره بل شریک کوو. غزل به در سره شریک کوم. او د هغې نه مخکې به مې یو څو شعرونه ووایم چې دومره خبرې یې په زړه وې چې څه شمار یې نه و، دومره خبرې یې په زړه وې چې څه شمار یې نه و، خو چې ګونګۍ را باندې تېره شوه اختیار یې نه و. او مزې چرچې وې ماشومانو په اختر کې وکړي، مزې چرچې وې ماشومانو په اختر کې وکړي، خو د یتیم بچي اختر نه و چې پلار یې نه و. ډېره مننه. او هغه په سرو سترګو ژړل چې د خپل کوره وتو، هغه په سرو سترګو ژړل چې د خپل کوره وتو، هغه چې دا وطن پرېښودل ته روزګار یې نه و. ډېره مننه. او غزل به ووایم چې درته به څه ووایم ډېر په بې دردۍ کې مړ شو، درته به څه ووایم ډېر په بې دردۍ کې مړ شو، ارمان خدا دی چې ارمان مې په ځوانۍ کې مړ شو. ډېره مننه. او د خان منشي ویل دیاړي ورله اوس څه ولیکم، د خان منشي ویل دیاړي ورله اوس څه ولیکم، سړی په نیمه ورځ زمونږ مزدورۍ کې مړ شو. ډېره مننه. د خان منشي ویل دیاړي ورله اوس څه ولیکم، سړی په نیمه ورځ زمونږ مزدورۍ کې مړ شو. او د به په فخر ویل دا مونږ ته میراث پاتې دی، د به په فخر ویل دا مونږ ته میراث پاتې دی، دغه چې نن د پلار نیکه په دشمنۍ کې مړ شو. ډېره مننه. او هغه سړي به د خانانو کور کعبه ګڼله، هغه سړي به د خانانو کور کعبه ګڼله، په غلامۍ کې و پیدا او غلامۍ کې مړ شو. ډېره مننه. هغه سړي به د خانانو کور کعبه ګڼله، په غلامۍ کې و پیدا او غلامۍ کې مړ شو. تا به ویل ګینې اوده دی او په خوب کې خاندي، تا به ویل ګینې اوده دی او په خوب کې خاندي، ارمان یې سر شولو د زلفو تېزندۍ کې مړ شو. ډېره مننه. او نه یې پاللی یم نه یې په چا وسپارلم، نه یې پاللی یم نه یې په چا وسپارلم، بیخي ایثار نه شو بابا مې په تادۍ کې مړ شو. او نیازبینه ناز به د نازکې جینۍ څوک وړي اوس، نیازبینه ناز به د نازکې جینۍ څوک وړي اوس، چې دوران تیر شو نو اور یې په نتکۍ کې مړ شو. ډېره مننه. یقینا مینوالو پروګرام کې به هم د فاروق نیازبین صاحب کلامونه اورېدلي، خوند به مو ترې اخیستی. فاروق نیازبین صاحب له به بیا هم راځو په تلو کې فاروق نیازبین صاحب مینوالو له څه پیغام ورکول غواړئ؟ نو بالکل بس مینوالو ته به زه صرف دومره ووایم چې د خپلو مشرانو قدر وکړئ او د خپلو کشرانو صحیح تربیت وکړئ. ډېره مننه هم کوو. بالکل تر بلې مرکې پورې خپل ورور انضمام ما سره کیمرامین اختشام خان له ورکړي اجازت. نلوي الله په امان.